السلام علیکم ویلکم ټو مای یوټیوب چینل. نننی ټاپک زموږ دی فیډبیک میکانیزم. زوړ ټاپکونه مونږه مختلف ګلینډز وي، پیچیوټري ګلینډ، تایراید ګلینډ، ایډرینل ګلینډ، پینکریاز، دا مونږه ټول وي. دې کې چې کوم هارمون ریلیز کېده هغه هارمون څنګه کنټرول کېږي زموږ په باډي کې، څوک دی چې هغه هارمون هغه ته وایي چې ته ریلیز شه، څوک ورته وایي چې ته سټاپ شه. د هغې لپاره چې کوم میکانیزم دی هغې ته وایي فیډبیک میکانیزم. نو فیډبیک میکانیزم دې کې دوه دي، یو د نیگیټیو فیډبیک میکانیزم دی، یو پازیټیو. نو ستاسو بک کې صرف نیگیټیو فیډبیک میکانیزم ورکړل دی. دې ته به تاسو بالکل غوږ کېدئ ځکه چې دا ټاپک پورا کمپلیکس ټاپک دی. دلته بک کې دا نیمګړی ورکړل دی. نو زه به کوشش کوم چې دا ټاپک کمپلیټ کېږي نو تاسو ته به په دې کې انشاءالله هېڅ مسله نه وي. پازیټیو فیډبیک میکانیزم باره کې به هم په اینډ کې لږ خبره وکړم، خو زموږ مین ټاپک به صحیح نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. فیډبیک میکانیزم څه ته وایي؟ ریګولیشن اف پروسیس بای د آوټپوټ اف د پروسیس. چې کم پروسیس دی د هغې آوټپوټ چې څه راوځي که نه، یو کار دی هغه روان دی او په اینډ کې د هغې نه څه ریزلټ راووته، نو هغه ریزلټ به ډیسایډ کوي چې دا کار دې نور کیږي یا دې نه کیږي. نو فیډبیک میکانیزم دې ته وایي. اوس د تاسو ته د دې دا اګزامپلز ووایم، بیا به تاسو د فیډبیک میکانیزم ډیفینیشن باندې کلیر شئ چې د دې مطلب څه دی. نیگیټیو فیډبیک میکانیزم دې ته وایي چې کله موږ یو پروسیس سلو ډاون کو یا سټاپ کو، دې ته وایي نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. نو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم کې اول دا ایر کنډیشن اگزامپل یې ورکړلی دی 4-5 لاینو کې. دې کې دا خبره کړله چې زمونږه کله کمره ګرمه وي مونږه ایر کنډیشن ولګوو. ایر کنډیشن ما سیټ کو په 20 ډګري سنټیګریډ باندې. نو اول به دا څه کوي، دا به اول کوشش کوي چې هغه کمره کې څونه هیټ دی هغه به وباسي. اخره کې به یو ټایم راشي چې زمونږ د کمرې ټمپریچر، ایر والا چې کوم ټمپریچر دی هغه به شي 20 ډګري سنټیګریډ. نو 20 ډګري سنټیګریډ ته چې کله راورسېد ما ایر کنډیشن په څه سیټ کړی په 20 ډګري باندې. نو اوس به ایر کنډیشن نور کولینګ نه کوي، دی به سټاپ کړي. نو دې ته څه وایي؟ نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. مطلب دا چې زمونږ کمرې کې چې کم ګرموالی او هغه ختم شو، هغه پروسیس د وکړو، نو اینډ کې چې کم دی د هغې آوټپوټ څه راغی؟ 20 ډګري سنټیګریډ زموږ په کمره کې. نو دا آوټپوټ ولګېد، ایر کنډیشن ته ووایي چې بس دی کمره کې شو 20 ډګري سنټیګریډ، نور ته خپل کار څه وکړه؟ بند کړه. دقه شانتې زموږ په باډي کې چې مختلف هارمونز دي هغه چې کله خپل یو کار کوي اوله کې ریلیز شي، خپل کار وکړي، اینډ کې چې کوم د هغې نه څه ریزلټ راغی نو هغه ریزلټ ورته ووایي چې بس ته به نور خپل کار نه کوې. صحیح ده؟ اوس دې کې دوه اګزامپل دي، یو دی انسولین بل دی ګلوکاګان. نو انسولین څنګه نیگیټیو فیډبیک میکانیزم باندې کار کوي او ګلوکاګان څنګه په نیگیټیو فیډبیک میکانیزم باندې کار کوي. نو شروع کوو د انسولین نه. ان بلډ ګلوکوز regulation the hormone insulin play a key role. When blood sugar rise, the blood insulin send a signal to the liver, muscle and other cell to store the excess glucose. کله چې زمونږ په بلډ کې ګلوکوز سیوا شي، مونږ خوراک وخوړ ګلوکوز سیوا شو، پنکریاس ته پته ولګي د هغې چې کوم بلډ دی هلته به هم ګلوکوز ځي که نه، هغې ته پته ولګي چې ګلوکوز سیوا شوي دي. دا به اوس څه کوي؟ په دغه ټایم کې انسولین به ریلیز کړي. نو انسولین چې کله دا ریلیز کړي هغه انسولین به ولګي زمونږه بلډ کې چې کم ګلوکوز دي هغه به چا ته ووایي؟ لیور ته، مسل ته او نور سیلونو ته چې دا ګلوکوز اخلئ، ځکه دا ډېر شوي دي، بهر دونې ضرورت نشته. زمونږ چې څونه انرژي ضرورت وي بس هغه مونږ ته پکار دي ګلوکوز که نه. زیات چې دي نو هغه به لیور ته وایي چې ته یې سټور کړه د ګلایکوجن په فارم کې. ګلایکوجن څنګه وي؟ ګلوکوز دا چې ګلوکوز ډېر شی رایوځي شي دا ګلایکوجن جوړوي. نو هغه به لیور ته وایي چې ته یې د ګلایکوجن په شکل کې سټور کړه. مسل ته به وایي چې تم د ګلایکوجن په شکل کې سټور کړه. مختلف سیلز ته به وایي چې ته یې د فیټس په شکل کې سټور کړه. چې کوم مختلف سیلز دي هغه به د فیټ په شکل کې څنګه سټور کوي؟ زمونږ خېټه ده، په هغې کې چې کوم فیټ سیلز دي هغه د کوم ځای نه راغلي؟ خو دا ګلوکوز دي که نه، دا ګلوکوز چې دی فیټ سیل ته کنورټ شوي دي او هغه فیټس جوړ کړي. دا چې دی موږ سره انسولین خپل کار وکړو، دی به څه وکړي؟ ګلوکوز به یو نارمل حالت ته راولي. چې ګلوکوز کله نارمل شي نو دا نارمل حالت نه دی د بلډ، دې نه به سیګنل یې لاړ شي پنکریاس ته، به وایي چې نور به انسولین نه ریلیز کوي. نو دا څه شو؟ نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. خپل پروسس ټول انسولین وکړو، په اینډ کې چې دی ګلوکوز لیول نارمل شو. نو چې ګلوکوز لیول نارمل شو نو دلته نه ورته بلډ ووایي چې بس دی نور انسولین مه ریلیز کوه. نو انسولین ریلیز سلو شي او بیا اخره کې سټاپ شي. دا څه دی؟ دا شو نیگیټیو فیډبیک میکانیزم. او دا طریقه چې دا په ګلوکاګان کې هم ده. ګلوکاګان څه کار کوي؟ if the blood glucose level is too low، کله چې د بلډ ګلوکوز لیول کمی، د پنکریاس ریلیز د هارمون ګلوکاګان. پنکریاس چې دی ګلوکاګان هارمون ریلیز کی. زمونږه بلډ کې ګلوکوز لیول کم دی، دا بلډ خو به پنکریاس ته ځي که نه، نو پنکریاس ته پته ولګي چې اله بلډ کې ګلوکوز لیول کم شوی دی،
نو ګلوکاګان ته به وایي چې ته ریلیز کېږه. ګلوکاګان کار څه دی؟ دی بلډ کې ګلوکوز سیوا کوي. نو هغه انسولین چې څه کار کوه به دی الټه کي. دی به څنګه الټه کار وکړي؟ دی به لیور ته لاړ شي، لیور ته به ووایي چې ګلایکوجن دې ماتوه، هله ضرورت دی شابه د ګلوکوز ضرورت دی. نو دا ګلوکوز ګلایکوجن به ماتېږي، ګلوکوز به ترې جوړېږي. بل به دا ګلوکوز چې دی زمونږ بلډ سټریم ته ورکوي، زمونږ چې کوم بلډ دی هغې ته به دا ګلوکوز ورکوي، زمونږ په بلډ کې به دا ګلوکوز سیوا شي او نارمل حالت ته به راشي. نو اوس بیا نارمل حالت ته راغله که نه، ګلوکاګان خپل پروسس وکړو، کم ګلوکوز و هغه یې څه کړو؟ سیوا یې کړو. نو چې نارمل حالت ته راغله، نو اوس نارمل حالت به څه کوي؟ دا به پنکریاس ته بیا وایي، دا بلډ به پنکریاس کې چې لاړ شي، ګلوکوز لیول خو نارمل شوی دی، نو سیګنل یې والته میلاو شي چې بس ګلوکاګان نور مه ریلیز کوه، ضرورت یې نشته. نو دا دلته څه شو؟ نیګیټیو فیډبیک میکانیزم. نو په انسولین کې هم نیګیټیو کله وشو چې کله انسولین ګلوکوز د زیات نه کم کړه، نارمل یې کړه، نو نارمل ورته وي چې بس نور به انسولین نه ریلیز کې. چې کله په ګلوکاګان کې کم ګلوکوز زموږ په بلډ کې ګلوکاګان ولګېد، دا یې سیوا کړه، نو نارمل حالت ته یې راوسته، نو نارمل حالت لاړ پنکریاس ته یې ووی چې نور به هارمون نه ریلیز کې. نو دا نیګیټیو فیډبیک میکانیزم شو. دا د دې سایکل دی د نیګیټیو فیډبیک میکانیزم. دې هلک چې دی خوراک وخوړ، بلډ ګلوکوز سیوا شو، نو هلته پنکریاس کې دا پته ولګېده چې ګلوکوز سیوا شو دی، انسولین ریلیز کړه، هغې په لیور باندې اکشن وکړو، لیور کې دا ګلوکوز کنورټ کېده څه ته؟ ګلایکوجن ته، او مختلف باډي سیلز هم دا ګلایکوجن واسطه. خو چې کله زمونږ باډۍ کې ګلوکوز کم شو، چې ګلوکوز زمونږ کم شو، as body cell take up glucose level in the blood decline and insulin release stop. Negative feedback. دا د انسولین صرف نیګیټیو فیډبیک میکانیزم دی. هغه ما چې کومه خبره کړې وه چې کله نارمل شي، نو هغه انسولین ته ووایي چې بس ته نور ته مه ریلیز کېږه، نو دا نیګیټیو فیډبیک میکانیزم وشو. او ریټرن ټو هیموسټیټیک بلډ ګلوکوز لیول، بلډ ګلوکوز لیول زمونږ نارمل حالت ته بیا راغی. اوس بل دی پازیټیو فیډبیک میکانیزم. نو پازیټیو فیډبیک میکانیزم دې ته وایي چې کله یو پروسس سلو وي، نو هغه موږ تیزول غواړو، نو دې ته څه وایي؟ پازیټیو فیډبیک میکانیزم. لکه د دې اګزامپل دی اکسیټوسین ریلیز. کله چې ماشوم پیدا کېږي، نو هغه ټایم کې دا یوټرس چې دی بچی دانه دا کنټریکټ کېږي، نو دا چې کنټریکټ کېږي هغه ټایم کې دته ضرورت یې ده اکسیټوسین. نو اکسیټوسین ضرورت یې، نو دا څه وکړي؟ میسیجونه بره لاړ شي، او زمونږ پیچیوټري ګلینډ کې پوسټیریر چې کوم پارټ دی، پوسټیریر پیچیوټري ګلینډ، هغې ته میسیج ورکړي چې اکسیټوسین ریلیز کوه. نو اکسیټوسین به څه کېږي؟ ریلیز کول به شروع شي، نو هغه به زیات ریلیز کېږي. نو هغه دی پازیټیو فیډبیک میکانیزم. پروسس روانو، پروسس څه وکړو؟ برای اکسیټوسین ته ووایي چې ته نور هم ریلیز شه، نو دا دی پازیټیو فیډبیک میکانیزم. خو پازیټیو فیډبیک میکانیزم تاسو بک کې نشته، نو تاسو نیګیټیو فیډبیک میکانیزم دا دوه اگزامپل یاد کړئ، د انسولین والا او د ګلوکاګان والا. اوس تاسو ته نوټس وښیم. Feedback mechanism: regulation of the process by the output of the process. د پروسس چې کوم آوټپوټ وي د هغې په وجه باندې چې کوم ریګولیشن وشي. لکه د انسولین آوټپوټ څه و؟ ګلوکوز لیول نارمل شو، چې نارمل شو نو دا څه وکړي؟ انسولین سټاپ کړي، نو آوټپوټ ولګېد، انسولین یې سټاپ کړو. بیا د ګلوکاګان هم داسې و، هغې ګلوکوز لیول نارمل کړه، د کم نه یې سیوا کړه، نو هغه نارمل چې دی هغې آوټپوټ شو، نو هغه آوټپوټ ولګېد، ګلوکاګان یې بند کړو. نو دا څه دی چې کوم آوټپوټ دی هغه به هغه پروسس ریګولیټ کوي. که آوټپوټ نه یې اچیو شوی، فرض کا ګلوکاګان دی هغې نارمل حالت ته نه یې رارسېدلی، نو اب ګلوکاګان ته څه وایي؟ ته ریلیز شه، ریلیز شه، نور هم چې نارمل شو مونږه. نو آوټپوټ چې دی هغه به پروسس ریګولیټ کوي. ټایپس: نیګیټیو فیډبیک میکانیزم او بل دی ټایپ پازیټیو. نیګیټیو فیډبیک کې به سلو ډاون اور سټاپ د پروسس اف سیکریشن اف هارمون. انسولین د دې یو اگزامپل دی. انسولین چې کله بلډ کې ګلوکوز سیوای، نو انسولین به ریلیز شي د پنکریاز نه، سیګنل به ورکړي مسل او لیور مسل او نور سیلز ته چې ګلایکوجن او فیټس جوړ کړي د دې نه، ځکه چې دا زیات دي، او په دې طریقه به بلډ ګلوکوز لیول چې دی به کم شي، نارمل حالت ته به راشي. بیا ګلوکاګان دی. ګلوکاګان چې کله بلډ ګلوکوز لیول کمي، ګلوکاګان به ریلیز شي د پنکریاز نه، دا به بریک ډاون شروع کړي د ګلایکوجن ګلوکوز ته، او ګلوکوز لیول به بلډ کې سیوا شي، نارمل حالت ته به راشي. نو دا دواړه چې کله نارمل حالت ته راشي، دوی دواړه به ولګي پنکریاس ته، به وایي چې بس نور نه انسولین به ریلیز کوي، نه به ګلوکاګان، هر څه نارمل شو. دا زموږ نننی ټاپک و، فیډبیک میکانیزم. امید کوم چې تاسو به په دې کې اوس هېڅ مسله نه وي. پسې به موږ د دې ډیسارډرز شروع کوو چې موږ سره په نروس سیسټم کې کم کم ډیسارډر دی. نو پسینی ډیسارډر دی اپیلیپسي. اپیلیپسي وایي مرګي مرض ته. نو هغې پورې تاسو زه اجازت غواړم. Thank you for watching. Stay tuned for the next lecture. Thank you.